مونږ نه پوهیږو چې په جنسي اړیکه کې پوزیشن یعنی څه، مونږ نه پوهیږو چې په جنسي اړیکه کې نوښت یعنی څه. مثلا کله داسې شوي دي چې یو نارینه غوښتي د خپلې بیبي سره جنسي اړیکه ونیسي، خپلې مېرمنې ورته ویلي چې ته یو دقه صبر وکړه، ما نن خاص یو لباس تاته اخیستی، زه به دا لباس تاته غوندم، اول به زما لباس ګورې، وروسته د هغې نه به ما سره جنسي اړیکه نیسي. یا جنسی اړیکه پلان شوی ده چې سره ونیول شي، اما مخکې دې چې جنسی اړیکه ونیول شي په اتاق کې شمې لګېدلې دي، ښایسته اتاق لوکس تزین شوی ده. خلاقیت مونږ په جنسی اړیکه کې نه لرو. نارینه چې دی ویده دی، ښځم ویده ده. شپې دوه بجې نارینه په شاو کې راغی، بس یو پوره راپورته شو، پنځه دقو کې خپل کار وکړه، تر څو چې مېرمنه راویښېږي هغه بېچاره خلاصي.